السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو، امید ده چې تاسو به ښه یې. زما نننۍ ویډیو دې باره کې ده چې آیا د ډومېسټک ورکرز د کفیل د اجازت نه بغیر تنزل په کوم صورت کې کولی شي، طریقې کار یې څه دی، او په دې باندې په تفصیل سره دا ویډیو جوړوم. امید ده تاسو ویډیو ټوله وګورئ، انشاءالله پوهه به شئ. ځکه چې کوم ملګري دا سوال کوي چې یار عمر باید د کفیل تنګ کړی وي یا سیلري وغیره نه راکوي، طریقه کار څه دی. ګورئ دوستانو، دا قانون دی د سعودي عرب د لیبر لا، چې کم کمپني یا کم یو عام فردي سړی هغه یو ورکرز راولي دلته، نو دا د هغه په ذمه باندې دي چې هغه له په ټیم باندې تنخواه ورکوي، رهایش وغیره دا به ورکوي. اوس وزارت الموارد البشریه دا خبره واضحه کړه چې کم یو سپانسر خپل عامل له ډرایور له عامل منزلي د ډومېسټک تیګ چې څومره راځي 3 میاشتو پورې مسلسل تنخواه ورنه کړه، نو هغه ته دا حق حاصل دی چې هغه لاړ شي بل چاته تنزل وکړي. هیڅ قسمه د زوړ کفیل هغه د اسم نشي کولی. لہذا که مسلسل تاسو کفیل 3 میاشتې مسلسل تنخواه سیلري در نه کړه، نو دا حق تاسو ته حاصل دی چې تاسو بل ځای ته ټرانسفر وکړئ. د دې وجې نه زه اکثر ملګرو ته دا وایم چې تاسو په کوم ځای کې کار کوئ، نو تاسو تنخواه دې باید چې په بینک باندې راځي، په بینک باندې تاسو خپل ټول لین دین د کفیل د کمپنۍ سره کوئ، ځکه چې دا ټول خبره په ریکارډ کې وي. نو د دې دغه به دا وي، د دې فایده به تاسو ته دا راوځي چې کله تاسو سره کمپنۍ یا تاسو کفیل اخوا دې خوا کوي، نو ټول ریکارډ به په سیستم کې موجود وي. نو دا یو زبردست خبر دی چې د 3 میاشتو پورې تاسو کفیل تنخواه در نه کړه، نو تاسو بل ځای ته ټرانسفر کولی شئ. ډومېسټک ورکرز، امید ده دوستانو ویډیو مو خوښ شوي. که ویډیو مو خوښ شوي یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، ویډیو ضرور د ملګرو سره شیر کړئ.